السلام علیکم ګران کتونکو تاسو دې وخت کې ګوري آر جی نیاز علی مومن یوټیوب چینل آر جی نیاز علی مومن فیس بک افیشل پیج د ټولو کتونکو ډیر زیات مننه کوم څنګه تاسو پته ده چې کله موږ تاسو موږ سره شاته د اف ام 101.5 ریډیو پاکستان لیبل وینې یوټیوب چې دې ټایم کې موږ په ریډیو پاکستان په خبر کې ناشته یو پروګرام سلام پښتونخوا سب سیګمنت آزمائش او فرمای د هرې اتوار پر تاسو اوري د آر جی نیاز علی مومن آر جی مینا جان افریدی پلس ډیوټي افیسر مشکات الله سے موږ سره په دغه پروګرام کې موږ همیشه د پاره تاسو لپاره خوله پروګرام راوړي د خو ما تاسو ته هم ویلی دی چې کله زموږ پروگرام ختم شي نو داغې نه پس موږ یو ویډیو جوړو چې موږ پروگرام کې سسر ڈسکس کا هغه ټول ستاسو مخې ته راوړو. نن پروگرام کې موږ ټاپک وکړو هاو ټو هیلپ پور پیپل. د دغې نه علاوه چې کوم دی موږ خبرې وکړلې ګولډ ریټ حوالې سره ویدر اپډیټ سپورټ اپډیټس دغه ټول هر څه چې موږ ورکه دا موږ د پروگرام حصہ جوړ کړه. ډیوټي افیسر مشکات الله سره سره ولاړ دی چې کوم دی موږ پروگرام مانیټرینګ کوي دی هم سره سو خبرې وکړي. السلام علیکم مینوال څنګه خیر جوړ ټیک ټاک خیر خیریت دی څنګه چې نیازلی ویل اوس یو سړی کالم وکړو یاره وي سړی ډیر تکړه شوی دی نو ما ورته وی ته هغه هر جی خبرې کوي ما ورته بالکل زه هغه هر جی خبرې کوم یاره که یو څو پروګرامونه دی نورو که داسې یوازې که نه نو فلاني هر جی ریکارډ به ته ماتیا ما ته موږ د هغه شاګردانو انشاءالله کوشش به کوو چې دې نه ښه ښه پروګرامونه تاسو سره وړو تاسو ته موږ وړاندې کوو. صحیح ده ماشاءالله او زمونږ خو به هم درته لږه ډېره پته لګېدلي که نه مطلب ته خو دا زما سویم ځل دی لکه یوازې پروګرام اورې که نه لکه تکړه شوی یم که نه اصل کې هغوی نه کوي چې مخامخ به چا صفت نه کوي به نور خو ته خپله پوهېږي نه بس لکه پیشې شا زمونږ صفت خلکو ته کوه او زما ما ته خلک وی دا وی دی جوړی وی دا دی جوړی ته سوي لکه مثال چې دا ز پخپل جوړو م کنه دا ډیمبل څه کم دی نه نه دا خپل جوړی خپل جوړی ګور چې زو خاندم دا خپل جوړ شي او چې کله ز سیریس شمه بیا هم جوړی بیا هم جوړی دا ټول اوري دن کوټې زیا ته مننه کوم او د خیر سره رواني توار لبا بیا موږ تاسو سره ویډیو شریکو آر جی نیاز علی مومن افیشل چینل ضرور سبسکرایب کړئ تاسو په مینا محبت تاسو په سپورټ باندې موږ چینل ماشاءالله ډیر ښه روان دی او ابا برشا بل را ته چا کمنټ کړو یار وې دا مشکال صرف چې کله خبرې کوي ته کله مزوبانو شانته ولاړ وي تاسو پروګرام کې خلکو ته چې مزوب مزوب وې دته نه وي ما یار والله بس ته خو موږ خیال شوی نه دی وې دا سلو سلو خبرې کوي ځکه ګوره لکوز ز سومټ شي مته لکه لوړې ما زما ګوره صرف تاندې سترګې ښکاری خو دا موبایل موږ داسې نو الله چا راته کمنٹ کړی وو چې نه عدیلا په نوم باندې کمنٹ کړو دی ټا باندې وی دا مشکال صاحب وی چې کم دی وی تاسو سره ډیر مزوبه مزوبه ښکاری نو بتا دې دې مزوبه داسې کړه ډیر زیات باندې جی خوشاله د الله په مان